سلامونه ګران ورونو خو دوستانو، د غزل او ټپو مصرو سره سره او د خو سازونو سره چې من کم تسلسل روان کړی دی، کوشش مې دار چې د خپل ورونو لپاره د هارمونیم د اسانۍ یو داسې طریقه چې کومه وي چې هغه کارډز چې کوم کارډز لګي او د هغې سره سره چې ګوتې څومره هم په تیزۍ سره چلیږي ګوتو تیارې څنګه راځي، نو نن مې کوشش کړی ده چې یاره نن غزل نه اپلوډ کوم، نن به د ګوتو چلیدو داسې یو ترتیب د کوم چې یاره زموږ ورونه د دې نه څه زده کړه وکړي او په دې باندې د دوی ته لږ اسانۍ وي چې یاره دوی ریسل کوي او د هغې سره د دوی ګوتې چلیږي په اسانه سره دوی هارمونه زده کړي او بیا د هر ځای نه غږوي. نو دا د پیر سفید نواله تر دې اوم سپینې پورې اولنی سپین والا اوم سپینې پورې چې کم سورونه دي کومل تیور دولس سورونه د دې دولس سورونه راک بیروي سرګم څنګه غږیږي اروی امروی در ته دا زه غږومه او د دې سورونه تاسو زه معلومات در کومه چې یاره دې کې سپین کم سورونه لګي دی کې د بلیک سورونه کم لګي دا تور سورونه کم لګي، نو دې معلومات دا درته زه پلی کومه په دې باندې ځان پوهېږي ویډیو ګانې چې دي زمونږ هغه پوره ګورئ د هغې سره به تاسو ډېر زیات فایده سلیږي او کم ورونو زمونږ چینل نه سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کوي او ویډیوګانې زمونږ لایک کوئ چې یاره تاسو ته نور هم کوشش کوو چې یاره تاسو د خوښې خیښې ویډیوګانې جوړې کړو او تاسو د هغې نه د زده کړې هغه ستاسو خواهش مونږ پوره کړو. نو راځئ دا د راګ بیروي چې کم طریقه کار دی نور راګونو باندې ان شاء الله کار کوو، ملګري کله نا کله په کمنټس کې لیکي نو پراګ راګنې باندې هم کار کوو کارز باندې هم کار کوو. فی الحال د دې ګوتو چې کم ترتیب دی ګوتې څنګه چلیږي ګوتو تیارې څنګه جوړیږي راځي په دې باندې ځان پوه کړئ. د پیله سفید نه دا وګورئ، پیله سفید نو ما تاسو ډېرې زیاتې ګانې سندرې ټپې مصرې غږولې دي، د دې سرګم خو تاسو معلوم دی خو بیا هم پې ځان پوه کړئ. د دې دا سورونه دي دې کې دا درې سورونه سپین لګي څلور سورونه چې دا پکې تور لګي څلور تور درې سپین. د دې ټوټل وزه تارو امرو زه زم راځمه او بیا راته پسلو موشن کې ګوره ښه دارو ابرو زلانم رالمه وزر ته بالکل سلو سلو سورونه په دې باندې زم راځمه او د دې درته معلومات درکړم چې په دې کې تور کم سورونه لګي په دې کې سپین کم سورونه لګي په هغې ځان پوه کوي. دا ټوټل بعد دولس سورونه یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس یولس دولس سا خو دا ده یو سا دی نور دا دولس سورونه دی نه ټوټل لکه راک بیروي سرګم چې کمی دی پیره سفید شو سپیل کاله دی کې درې سورونه چې دا پکې دغه لګي بلیک لګي او څلور سورونه پکې دا وایټ لګي درې تور او څلور سپین. دې تیارې دغه دی نه پس راځي تیسرا سوری دوسرا سفید دویمه سپینه واحد دو سورونه پکې تور لګي او باقي پنځه سورونه چې دا پکې سپین لګي دنه پس راځي دوسرا کاله دویمه توره دویمه توره کې واحد دو سورونه چې دا پکې سپین لګي نور ټوټل دا پنځه سورونه چې دا پکې لکه ټول دا بلیک لګي
ټول لا تور سورونه پکې لګي. دویمه تور دی نه بس راځي، تیسرا سفید، دریمه سپینه، دریمه سپینه کې یو تور هم سور نه لګي، تور سور پدې کې یو نه لګي راګ بیروي کې، دا ټوټل سپین دی کې لګي. ښه، ټوټل دا وایټ سورونه دي. کیو پکې هم تور پردونه لګي، ټوټل سپین سورونه لګي. دا شو تیسرا سفید، دریمه سپینه، راځي چوتھا سفید، سلورمہ سپینہ کی واحد دو سور نشیدہ سپین لگی، باقی پنجہ سور نشیدہ تور لگی. ادینہ پس رازی تیسرا کالا، دریمہ تورہ کی واحد دو سور نشیدہ پکے دغ لگی، تور لگی، باقی پنځه سور نشي دا پکې سپین لګي. اوس راځي پنځمه سپینه، پنځوه سفید کې راځي درې سورونه تور راځي او څلور سورونه په دې کې سپین راځي. د نه پس راځي سلورمه تورا، چوتھا کالا کې دیکھی تور سورنه څومره لګي او سپین پکې څومره لګي، دې ته وګوره کار سازو کې خو دو. سلور سورنه بده کې تور لګي او درې سورنه بده کې سپین لګي. دا سلورمه تور اوس دین راځي، شپږمه سپینه، چټه سفید، په دې کې واحد یو تور سور لګي، نور ټوټل دې کې سپین لګي. ښه، ریکب دیکھ، صرف در رہے سور چیزیں جب کہ تور لگی، نو ٹوٹل دیکھ سپین سور لگی. دینا پس راضی اس پانچواں کالا، پنجمہ تورہ کے کم سور نہ لگی، پدی کی دو سور نہ واحد سپن لگی، نو ٹوٹل چکم پنجم والا سور نہ دی اب کے تورو آ ٹوٹل بدے کے لگی، نو دو پنجا وہ سور نہ شو وہ دو سور سورن سرگم دا شو گورا. دا پنځم تور و، دینه پس راځي شپږمه، سوري اووم سپینه، ساتو سفید چې کوم دی اووم سپینه، د دینه سرګم څنګه غږیږي، دې کې واحد دا یو سور چې دی دا پکې دغه لګي، تیسرا کال چې کومه ده دا پکې بلیک لګي، نو ټوټل سپین سورونه. پا سور چیرے پا، سارے گاما پا، پا پکی بلیک لگی، نو ٹوٹل سارے گاما دا نیسا پا چیزے دا پکی بلیک لگی. دا شو اوم سپینہ، دینا پس بیا پہلے سفید اور سپینہ بیا رہا. دغه سورونه په دې باندې ځان پوه کوي او دا بالکل ایزي، بالکل آسان دي، ما تاسو څخه په آسانۍ باندې د دې هغه طریقې کار وښودو. باقي چې کوم ملګرو سه پوښتنه یا سه